جماعت کې په منبر ناس مولا خپله قیصه وکړه، بهر د فیضارزی سره چا خپله قیصه وکړه، زما په غوږو راغله هوا خپله قیصه وکړه، زه غلی پاتې نه شوم جو ما خپله قیصه وکړه. نو لږ واوره، مولا پکې د مستو مستو حورو ذکر وکړو، یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو، هوا راته د کونډو مجبورو ذکر وکړو، جو ما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو. نو خبرې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې، بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې، سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې، یو دی لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې. نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم، د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم، خلاف د جنګ جګړې بم بارود او د ټوپک یم، پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم. یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم، د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم، خلاف د جنګ جګړې بم بارود او د ټوپک یم، پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم. نو ته ګوره چې نوي اسلحه راشي په ما تجربه کېږي، زما په دې کفره څه ویړیا تجربه کېږي، پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي، په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي. خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچېږي، دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي، دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږېږي، که څوک پرې خفه کېږي او که څوک پرې خوشحالېږي. زمړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی، او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی، په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی، بس نور سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی.